علماو یو واقع لیکلی ده وی په مصر کې یو سړی د مسجد مؤذن و اذان به یې کو او ډېر تقوادار او نیکمله انسان و هر ټیم ټول وخت جمعات له ورکړی خو چې د اذان ټیم کېده د به بس منارې ته به خته اذان به یې کو یو ځل چې دی منارې ته وختو دې دپاره چې اذان وکړي نو چې داسې ښکته وکتل ښکته د یو عیسایي کور و د هغه عیسایي لور ګرځېدله چې د په هغې باندې نظر ور پرېوت بس په هغې باندې مین شو زړی پرې ورغی اذان یې پرېښودو او د منارې نه راکوز شو لاړ هغې ته دروازه وټکوله چې دروازه ورته وټکوله د دنې نه ورته اواز وشو وی څوک یې وی دا د مسجد هغه مؤذن یمه هغې ورته یې ولې څه غواړې څه کوې وی زه خو په تا پسې راغلی یم ما نه څه غواړې دلته څه ګورې بس زړه مې په تا باندې درغلی او تا خپلول غواړم تا حاصلول غواړم نه هغې ورته د دنې نه اواز وکړه هغې جینۍ وی زه خو د تهمت کارونه نه کوم زه خو د تهمت او د زنا کارونه نه کوم که ته په دې غرض باندې راغلی د ورته وی نه زنا در سره نه کوم نکاح در سره کوم نکاح له راغلی یم هغې پسې د دنې نه وختل وی عجیبه انسان یې څنګه نکاح له راغلی ته خو د مسجد مؤذن یې اذانونه کوي مسلمان او زه خو عیسایي نه یم زما ستا نکاح کېږي یا به زما پلار دا خبره ستا سره ومني بهرحال خبرې کېدې سړی په دې مجبوره شو زه پسې اسلام پرېږدم په تا پسې که نه اسلام در پسې پرېږدم که نه زه اسلام پرېږدم خو تا خپلول غواړم هغې ورته وي ټیک ده چې اسلام پرېږدي زما پلار راشي هغه سره به زه خبره وکړم پلار یې راغی پلار سره خبرې اترې وکړې پلار یې ورته وي ته مسلمان یې موږ عیسایان یو زما د لور او ستا نکاح نه کېږي زه تا له لور نشم درکولی ده ورته وي زه عیسایت قبلومه بس عیسایت یې قبول کو مرتد شو د اسلام نه ووت الله دې دغې ورځ نه موږ ساتي یا د مسجد مؤذن و او یا عیسائی شو د اسلام نه ووتو چې د اسلام نه ووت د هغوی کره پاتې کېدو لا واده یې نه و شوی چت ته خطه چې د چت نه ښکته راتاو شو مردار شو نه ادھر کے رہے نه ادھر کے رہے نه خدا ہی ملا نبی صلی اللہ علیہ وسلم د اسلام نه هم لاړو نه اسلام میلاو شو نه جنۍ میلاو شوه د دنیا نه د کفر په حالت کې رخصت شو الله تبارک وتعالی دې زمونږ خاتمې په ایمان سره کې په ایمان سره کو نیک اعمال کوي په خپلو نیکو اعمالو باندې ناز مه کوه چې زه خو رسېدلی سړی یم مړه دا نور خلک خو ټول غرق دی وایه الله خاتمه مې په ایمان که وایه خاتمه مې په ایمان که الله په خپلو اعمالو باندې ناز مه کوه الله ته راځه او الله ته جاړه الله ته فریاد کوه غرض مې دا کو چې مرګ را روان دی مرګ له تیاری پکار ده مسلمانان یو قیامت منو جنت منو جهنم منو نو چې د هغې دپاره تیاری مو وکړو که نه صرف په منلو خو کار نه کېږي تیاری خو هم پکار دی که نه موږ دنیا کې دومره غرق شوي یو یقین فالله وکړه سړی ډېر خفه شي بلکل د حلال او د حرامو تمیز ختم شوی دی صرف یو خبره یادېږي پیسه بس دکه یو خبره ده قبر ير جهنم ير د قبر عذابونه ير میدان محشر ير ټول خبرې یې کړې مونږ دومره پیسې وګټه یقینا ګټلې جایز دي حلال وګټه حرام مه ګټه مونځ پسې مه پرېږده ذکر و اذکار پسې مه پرېږده مونږ په کومه لار باندې روان یو الله تبارک وتعالی دې زمونږ ایمان سلامت کړي او الله دې زمونږ خاتمه په ایمان باندې کړي ورونو څه ناست دې طرف ته توجه پکار ده الله دې زمونږ دې طرف ته توجه پیدا کړي واخر دعوانا لکه حدیث مبارک کې راځي عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي وی نبی علیه الصلاۃ والسلام به موږ سره د کور کارونه هم کولو اوس د هغې وخت په کور کې څه کارونه وو دا نن سبا چې کوم کارونه دي خو دا خو نشته دی که نه قالینونه صفا کول او کمرې صفا کول او فریجونه صفا کول او دا شیزونه خو په هغې زمانه کې ساده ژوند و وی نبی علیه الصلاۃ والسلام به زموږ سره د کور کار هم کو حالانکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام په دغې وخت کې نښه بیبیانې وي خو زه ورته ووایو نو موږ به وایو چې په دومره بیبیانو کې به زه پخپله کار کوم نښه بیبیانې وي د نبی علیه الصلاۃ والسلام نو عایشه رضی الله تعالی فرمایي
وی د نبی علیه الصلاۃ والسلام به موږ سره په خپله د کور کار کوو. وی یو ځل زه د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره ناست وم په خپل کور کې. وی په دې دوران کې بلې بیبي نبی علیه الصلاۃ والسلام له د خوراک څه شی راولېږه په کاسه کې. وینځل یې ورکړی و چې دا نبی علیه الصلاۃ والسلام له اوسه. وی هغه وینځه زمونږ کره رادن نه شوه، کاسه یې راغستې ده، خوراک یې پکې راغستی دی. وی چې دا پلانکۍ بیبي راکړو چې دا نبی علیه الصلاۃ والسلام له اوسه. وی ما چې دا خبره واورېده چې دا پلانکۍ بیبي راولېږو، وی ما له غوسه راله د هغې لاس ما په خپل لاس و، د هغې د لاس نه مې ګزار راواچو. ځکه بده را باندې ولګېده چې په خپل نمبر کې وله ورکوه که نه، نو اوس زما کره وله څه له رالېږي. بنو خدایي که نه، یو بل سره بیا هم زنانه خو وي که نه، بیبیانې وي د نبي علیه الصلاۃ والسلام، او هغه د زنانو فطرت خو داسې دی که نه چې یو زنانه بله زنانه نه برداشت کوي. نو نبي علیه الصلاۃ والسلام له چې هغې خوراک راوړه چې دا پلانکۍ بیبي رالېږلی دی، وایي ما د هغې غلاس په سپېړه باندې وو چې لکه دې دلته څه شي له رالېږو، خو په خپله به ولالته ورکړی و که نه، زما کره وله څه له رالېږي. وایي د هغې نه هغې کاسه ورتاوه شو، او کوم خوراک چې و هغه هم ګیر چاپېره په ځمکه باندې څه شو، ورتاو شو. وایي نبي علیه الصلاۃ والسلام صرف دومره ووي چې میندې مو تباه شه، میندې مو تباه شه. دا د نبي علیه الصلاۃ والسلام کله بې اختیاره به یې داسې الفاظ د خولې نه وتلو. کله به یې وي خلاص دې په خاورو کې کړ شه، کله به وي تندی دې په خاورو کې ککړ شه. دا به کله کله د نبي علیه السلام د خولې نه داسې بې اختیاره د الفاظ وتل. وایي مونږ ته ووایي چې میندې خو تباه شه، دا څه کوئ که نه. وایي نور یې نوم وانغستو. نبي علیه الصلاۃ والسلام په خپله پاڅېدو او هغه ټوکړې راټولولې او یو ځای کولې، هغه ټولې ټوکړې راټولې کړې او راویې ځای کړې، او یې سیټ ته یې کېښودې، په خپله لګیا شو، هغه یې خوړلې بیا. او یې کوټې ته دننه شو. وایي زما نوی لوښی یې راواغست، نوې کاسه یې راواغسته، هغې وینځلې یې ورکړه چې دا اوس هغې پلانکۍ له اوسه، ځکه دې ورله لوښی مات کړو، دې ورله څه مات کړو، لوښی مات کړو. وایي ما ته وایي چې عایشه اوس دې دغه سزا ده چې دا هغې له به ته اوس دا لوښی ورکوې. ګوره دا د نبي علیه السلام څه اخلاق مبارک و، نور یې ورته هېڅ ونه وي. خو زه ورته وې او داسې سره راغلی وې که نه، نو چې هغې داسې کړی وې نو پاسېدلی ورپسې و چې ښه دا چلونه کوي، زه ناست یم او ته دا کار کوي، زه ناست یم او ته د هغې نه لوښي ورته وکړو. نو د والو نه به وال زیات و، د کنځلو نه به کنځل زیات و. خو نبي علیه الصلاۃ والسلام نوم وانغستو، نوم یې وانغستو. صرف دومره ورته وي دا نبي علیه السلام د خپلې بې اختیاره الفاظو میندې مو هلاکې شه، دا څه کوئ، دا څه کوئ تاسو. نو د نبي علیه الصلاۃ والسلام اخلاق مبارکه په کور کې داسې داسې، کله کله به یې د بیبیانو سره ټوکې کولې، ټکالې کولې. دا د نبي علیه الصلاۃ والسلام د خپلو بیبیانو سره ژوند و ژوند. حدیث مبارک کې راځي، عایشه رضی الله تعالی فرمایي چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام سره په یو سفر کې روانه وم، نو داسې یو خوشي بیابان ته ورسېدو. چې خوشي بیابان و، نبي علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو ته ویل لکه ځئ مخکې شابه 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 واوړئ، زر زر مخکې ځئ. ټول صحابه کرام لاړو، زه پاتې شوم او نبي علیه الصلاۃ والسلام پاتې شو. ما ته نبي علیه السلام داسې وکتو، ما ته ویل چې عایشه وایي چې د منډې مقابله نه کوم، خوشي میدان دی. ما ته ویل چې د الله پاکه پیغمبره ولې نه، وایي چې منډه وکړه. زه په دغې ټایم کې وړه وم، جینۍ وم، زه دې په منډه کې مخکې شوم. ماشومان خو منډه تېزه وایي که نه، چېرته غټ سړی چېرته وړوکي، وایي زه دې په منډه کې مخکې شوم. ما ته چې د الله پاکه پیغمبره ومې درنه ګټله، وایي چې عایشې ودې ګټله. ډېره موده تېره شو، ډېره موده تېره شو، بیا ورسره چېرته اتفاقي په بل سفر کې روان وم. بیا یو غزا راتلو، وایي داسې خوشی بیابان بیا راغی. وایي نبي علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو ته وفرمیل چې لږ شابه زر زر ځئ، مخکې واوړئ واوړئ واوړئ. ټول صحابه کرام لاړو. چې پناه شو، ما ته نبي علیه السلام بیا وکتو چې عایشه د منډې مقابله نه کوو. ما چې د الله پاکه پیغمبره ولې نه، چې دا ځل خو منډه وواله، نبي علیه الصلاۃ والسلام رانه مخکې شو. وجه دا وه چې زه لږه موټی شوي وم، غټه شوي وم. زنانه چې اکثر واده وشي بیا وروسته لږې غټې شي. وایي زه د بدن نه پنډه شوي وم لږه، نو یې منډه مې تېزه نه شوله، نو نبي علیه السلام رانه په منډه کې مخکې شو. ما ته نبي علیه السلام چې داسې وکتو، مسکی شو. ما ته چې عایشه بدل دې خلاص شو، مخکې تا ګټلې او اوس ما وګټله. ګوره دا د نبي علیه السلام د خپلو بیبیانو سره څه و، اخلاق مبارکه و. په کور کې د نبي علیه السلام داسې ژوند د خپلو بیبیانو سره. د نبي علیه الصلاۃ والسلام بیبیانې دا ټولې د مالدارو خلکونو نه وي، د مالدارو کورونو وي، ډېر په ناز باندې لویې شوي وي. لکه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها، دا د ابو سفیان رضی الله تعالی عنه لور وه.
ابو سفیان رضی الله تعالی خو د مکې سردار ملک و د مکې، دا د یو سردار د یو ملک لور و ام حبیبه رضی الله تعالی عنها. جویریه رضی الله تعالی دا د حارث ابن زرار رضی الله تعالی لور و. حارث ابن زرار دا د روغې قبیلې سردار او مشر او دارنګې صفیه رضی الله تعالی، صفیه رضی الله تعالی دا د خوی ابن اخطب، دا خوی ابن اخطب دا د بنو قریظه مشر پاتې شوی دی، دا د هغه لور وه. او عایشه رضی الله تعالی عنها دا د ابوبکر رضی الله تعالی لور وه. او حفصه رضی الله تعالی دا د عمر رضی الله تعالی لور وه. ام سلمه رضی الله تعالی عنها دا د مکې د قریشو د غټ خاندان نونه وي، د غټو غټو خاندانونو جینکۍ وي. نو دا د نبی علیه صلات وسلام کمې بیبیانې چې وین دا د ټولو غټو خلکو نونه وي. خپل وړوکوالی خپل ځواني ډېره په ښه انداز سره تېره کړې وه. خو د نبی علیه صلات وسلام په کور کې بیا خو څه نه و، د نبی علیه سلام په کور کې څه نه و. هلته خو نبی علیه صلات وسلام صرف په آخرت باندې نظر و. نبی علیه السلام به فرمایي زمونږ د دنیا د یو بل سره سویمه ده، زمونږ د دنیا د یو بل سره سویمه ده، زمونږ د دنیا د یو بل سره هېڅ نشته دی، زمونږ نظر صرف په آخرت باندې دی. کعب بن عجره رضی الله عنه فرمایي یو ځل مې د نبي علیه صلات وسلام د مخ مبارک ته داسې وکتل که نه نو ډېر د لوږې اثر پې و، دا رنګ یې زیړ شوی و داسې. زه پوه شوم چې نبي علیه صلات وسلام ډېر سخت وږی دی. وی کور ته خپل ته لاړم، نو زما په کور کې هم څه شی د خوراک نه و، کور کې هېڅ نه و، خپل هم د خوراک څه نه و. وی داسې سارا طرف ته ووتم، ما چې څه چل وکړم، د نبي علیه السلام دا لوږه خو زما نه برداشت کېږي. سارا طرف ته ووتم او په دې غم کې روان یم چې څه چل وکړم. وی یو یهودي و باغ یې اوبه کو، بوکې راخیجولې او باغ یې اوبه کو. وی ما ورته وی چې دا باغ درله زه اوبه کړم نو ماله به څه مزدوري راکړې؟ وی چې او. وی ما چې څه مزدوري به راکړئ؟ وی چې په یوه پوکه باندې به درته یوه کجوره میلاوېږي، یوه پوکه دې راوخیجوله د اوبو تا ته به یوه کجوره میلاوېږي. وی ما ورته وی چې ټیک ده منظور ده راته. وی شروع شوم هغې یهودي له مې هغه باغ اوبه کو چې څه بوکې مې راوخیجولې د هغې په مقدار راته کجورې میلاو شي. کجورې کجورې مې راواغستې په منډه منډه باندې مې نبي علیه السلام له ځان راورسو. وی نبي علیه السلام ته مې کجورې کېښودې، وی نبي علیه السلام ډېر په مینه مینه باندې هغه کجورې وخوړې، وږې و ډېر په مینه یې وخوړدې. وی بیا راته وایي چې کعبه دا کجورې د کوم طرفه وي، دا دې د کوم ځای نه راوړي؟ وی ما ورته کیسه وکړې د الله پاکه پیغمبره دا دې مخ مبارک ته مې وکتل که نه په دې د لوږې اثر و، ما نه برداشت ونه شو. سارا ته ووتم ځکه په کور کې راکرم څه نه و، یو یهودي باغ اوبه کو نو د هغې سره لګیا شوم، ما ورسره لږه مزدوري وکړو نو دا کجورې مې پرې واغستې، دا مې تاله راوړې. وی نبي علیه صلات وسلام راته ډېرې دعاګانې وکړې، ډېرې دعاګانې راته وکړې چې الله دې په مال کې برکت واچوه. کعب بن عجره ډېرې دعاګانې راته یې وکړې. نو د نبي علیه صلات وسلام په کور کې خو بیا داسې حالت و چې په میاشتو میاشتو به پکې اور نه بلېدو او بیبیانې ټولې د غټو خاندانونو وي. نو چې کله داسې په مدینه منوره کې فتوحات شروع شو که نه، فتح راغلی او په مال غنیمت کې څه مال راغی، نو د نبي علیه صلات وسلام بیبیانې راغلې او د نبي علیه صلات وسلام نه مطالبه وکړه چې د الله پاک پیغمبره موږ له اوس په نان نفقه کې لږ زیادت وکړه، اوس پر خو تا سره څه نه موږ در سره ګزاره کوله، خو اوس خو فتوحات وشو، ټول صحابه کرام مالدار شو، ټول ښه شوي دي، نو موږ لم لږ دې نفقه کې په دې جوړه جامه کې لږ زیادت وکړه که نه، دې کې راله لږ زیاتوالی وکړه. نبی علیه صلات وسلام په دې خبره باندې خفه شو او قسم یې وکړ چې زه به یو میاشت تاسو خواله نه راځم. په دې ورځو کې اتفاقي نبي علیه السلام د اس نه غورځېدلی او پنډه یې لږه زخمي شوې وه، داسې بالخانه وه. نبي علیه صلات وسلام هغې ته وختو، منافقینو بار دا خبره مشهوره کړه، وی نبي علیه السلام خپلو بیبیانو له طلاق ورکړو، دا خبره مشهوره کړه. دا خبره عمر رضی الله عنه فرمایي وی زما یو ګاونډي و، وی زه به داسې په هفته کې یو ورځ تلمه کوبا ته به تلمه، هلته به ما ځان له مونځ کو بیا به واپس راتلم، نو یو ورځ به هغه ته یو ورځ به زه تلمه. ما هغه ته ویلي چې په کومه ورځ باندې زه د مدینې منورې نه بار یم، نو ستا دا ډیوټي ده چې نبي علیه صلات وسلام کوم حدیث بیانوي چې زه راشم ما ته بیا بیانوي، او که ته بار ته وتې وي نو زه به تر هغې پورې یم چې تر څو پورې ته نه یې راغلی چې د نبي علیه السلام ژوند بیا زه تا ته بیان کړم. صحابه کرامو مینه وه
وی چې کله به زه تلم ما به دې ګاونډي ته وي چې ته به نه ځې چې زه واپس راشم چې د نبي علیه السلام کوم ژوند دی کوم حدیث بیان کړی هغه به ما ته بیانوي او که ته نه وي نو زه به د مدینې نه بهر ته بیا نه وځم چې بیا درته د نبي علیه السلام ژوند او حدیث مبارکه زه بیانوم د ګاونډي سره مې دا خبره کړې وه وی زه تللی وم چې واپس رالم وی هغه ملګري مې راته دروازه وټکوله خو ډېره په تلوار او په تیزۍ وارخطا یې راته دروازه وټکوله وی ما ورته وی چې بهر ته راووتم وی ما ورته وی چې څه چل دی ولې هغه په دغې ورځو کې د حبشي بادشاه چې کوم هغه د حملې کولو اراده هم کړې وه په مدینه منوره باندې وی ما ورته وی چې ولې په مدینه منوره باندې هغې بادشاه حمله وکړه کو وی ما ته وی چې نه هغه حمله نه ده کړې خو د دې نه غټ خبر دی د دې نه غټ خبر دی وی ما ورته وی چې څه خبر دی د دې نه غټ وی چې نبي علیه السلام خپلو ټولو بیبیانو له طلاق ورکړی دی طلاق یې ورکړی دی چې دا خبره مې واورېده که نه وی د خولې نه مې دا الفاظ ورته چې لاړې حفصې هلاکه شوې حفصه خو پکې د هغه لور وه که نه د نبي علیه السلام بیبي وه وی ما ورته وی چې لاړې حفصه هلاکه شوې ما ښه په وکړې وي خو ته نه پوهېدلې ځکه وی د دې نه څه ورځې مخکې ما مې په کور کې څه خبره وکړه ښځې مې ما له جواب راکړو عمر رضی الله فرمایي ما کور څه خبره وکړه ما له مې ښځې جواب راکړ مسله دا وه موږ د مکې خلک چې موږ په ښځو باندې زورور وو او د مدینې خلک په ښځو باندې لږ کمزورې وو نو د مدینې منورې ښځې چې وي نو دوی به د خاوندانو له جوابونه ورکول زموږ ښځې خو موږ ته جواب نه شو راکولی خو چې موږ مدینې ته رالو نو زموږ ښځو هم د هغوی نه چل زده کړو ځکه دا زنانه خو د یو بل کې راځي خبرې کوي که نه نو ما مې خاوند ته داسې وي او ما مې خاوند ته داسې وي وی زمونږ ښځو هم د مدینې منورو د ښځو نه چل زده کړو وی بیا هغه هم په موږ باندې جري شي موږ ته به یې جوابونه راکول یوه ورځ ما کور څه خبره وکړه وی دې ښځې مې جواب راکړو وران غونته جواب یې راکړو ما ورته وی چې تا ما ته جواب راکړو ستا دومره جرأت تا ما له جواب راکړو چې دا تا ما له څنګه راکړو ته نه پر خو تا ما له جواب نه دی راکړی ما ته وی چې عمره ته دومره غټ سړی نه یې څومره چې غټ نبي علیه السلام دی عمره ښځه به راته وایي چې ته دومره غټ نه یې څومره لوی شان چې د نبي علیه السلام دی هغه ته بیبیانې جواب ورکوي نو زه به تا ته نه در کومه هغه ته بیبیانې جواب ما ورته څه شي نبي علیه السلام ته د هغه بیبیانې جوابونه ورکوي زما لور حفصه زما محبوب ته جوابونه ورکوي دا خبره چې ما اورېده راپاڅېدم ډایرکټ د کور راووتم ډایرکټ رالم په خپلې لور حفصه پسې ما ورته وایي چې حفصه ته رښتیا نبي علیه السلام ته جوابونه ورکوي هغې راته وایي چې دا بابا د الله تبارک وتعالی په موږ باندې ډېر لوی فضل دی چې موږ د نبي علیه السلام بیبیان یو په موږ باندې د الله ډېر لوی فضل دی چې موږ د نبي علیه السلام بیبیان یو په دې باندې موږ فخر کوو موږ پرې ډېرې خوشحاله یو خو بابا کور خو دی ښځه خاوند یو نو خامخا خبرې پکې راشي جواب ورله کله کله ورکړو کور دی ژوند دی نو ما چې دا خبره واورېده ما ورته وایي چې حفصه ګورې عایشې ته به نه ګورې خپلې بلې ملګرې ته عایشې ته به هسې نه چې عایشه نبي علیه السلام له جوابونه ورکوي ته ولې هم جوابونه ورکوي ګورې هغه ستا نه په عمر کې هم وړه ده او په شکل صورت کې در نه هم ښکلې ده او د نبي علیه السلام سره مینه هم ډېره ده هسې نه چې ته هغې ته ګورې د هغې په شان چلونه شروع کړي د هغې په شان چلونه به نه کوي هغه نبي علیه السلام ته ډېره محبوب ده او ډېره نږدې ده او ستا نه ښایسته هم ده او ستا نه وړه هم ده هغې ته به نه ګورې خپلې لور ته مې نصیحت وکړو بیا لاړه په ام سلمه رضی الله تعالی عنها پسې ما ورته وایي چې ام سلمه رښتیا تاسو نبي علیه السلام ته جوابونه ورکوئ بیا هغې راته وایي چې یاره عمره په هر کار کې دې کار یې په هر کار کې دې بس زمونږ په کور کې دې هم دخل اندازي شروع کړه خاوند مو دی نو زمونږ خاوند دی مونږ ښځې یو ژوند دی کله پکې هر څنګه خبرې پکې راځي اوس ته زمونږ په کور کې ولې خبرې کوې په هر کار کې ستا کار وي ام سلمه راله زړه مات هغې راله زړه مات کوي دا ځای نه را روان شومه نو وی چې بیا مې دا خبره واورېده چې نبي علیه السلام بیبیانو ته طلاق ورکړی دی ما وی چې ښه مې دا حفصه پوه کړې وه خو دا نه پوهېدله خپله لور مې یاده کړه حفصه مې پوه کړې وه خو دا نه پوهېده لاړه هلاکه شوه زما لور حفصه ځکه چې په دنیا کې د نبي علیه السلام بیبیانې دي خو په جنت کې به هم د نبي علیه السلام بیبیانې که نه نو چې په دنیا کې رښتیا ختمه شوه نو ما ورته وایي چې په جنت کې بیا ستاسو رښته څنګه پاتې کېږي لاړې حفصې د جنت نه پاتې شوې وی لاړم پسې په منډه ما ورته وایي چې حفصه نبي علیه السلام تا ته طلاق درکړی دی هغه په ژړا شو چې ما ته پته نشته ما ته پته زه نه یم خبر ما ورته وایي چې حفصه پوه کړې مې خو ته نه پوهېدلې ته ما پوه کړې خو ته نه پوهېدلې
ګوره پلار دې ته وایي ښه پلار هغه پلار دی چې لور ته دا ووایي چې لورې د خاوند به دې عزت کوي لورې زما د کور نه چې ووتې اوس کور دې دغه د خاوند کور دی هلته مړه او ژوندی به په دغې ځای کې او لورې هلته زما بېعزتي مه کوه ځکه چې ته خاوند له جوابونه ورکوې نو خلک به وایي چې د پلانکي لور چې ده نو ډېره بېادبه ده زما نوم به هلته به بېادبه یادېږي لور ته واز وکړه نصیحت وکړه د خاوند ادب کوه د خاوند احترام کوه د خاوند عزت کوه هسې نه چې خلک بار دا خبرې کوي چې د پلانکي لور جبوره ده زما نوم چېرته بار په دې الفاظو یاد نه شي پلار له دا پکار دي چې لور ته څه وکړي نصیحت بعضې پلار صحیح چې لور یې ورته خبره وکړي دی ورته وایي راځه ستا د پلار کره ډوډۍ ډېره ده وایي راځه ستا د پلار کره ډوډۍ ډېره ده نو ستا د پلار کره ډوډۍ ډېره ده چې رای ولي ځان کره یې مروره کښېنئ د هغې کور یې وران کړو قرآن یې نه کړو دا یې کور یې وران کړو خو دا دې ورته ویلی وې په دې په ځای باندې چې لورې دا د خاوند دی د ده سره وچه خوره او زما د کور هغه لمده تاله غوره ده دا وچه تاله غوره ده د هغې کور به بد شوی و که نه دی ورته وایي ستا د پلار کره ډوډۍ ډېره ده زه په تا باندې بوج نه یم وایي راځه زموږ کره په لور باندې څه وران کړي کور نو پلار له پکار دی چې لور ته څه کوي نو عمر رضی الله تعالی ته وفرمایل وی حفصه ما درته ډېر نصیحت کړی خو ته نه پوهېدې حفصه رضی الله عنها ته وفرمایل وی ما ته پته نشته د نبي علیه السلام نه تپوس عمر رضی الله عنه فرمایي چې مسجد نبوي ته رالم ټول صحابه کرام د منبر سره راټول شوي او جاړي چې نبي علیه السلام ټولو بیبیانو ته طلاق ورکړی نبي علیه السلام به څومره غمجن او څومره خفه څومره غمجن دی وی زه ټینګ نه شوم وی ورلم هغې کوټنۍ ته خېجم د نبي علیه السلام بالاخانې ته خېجم چې نبي علیه السلام سره ملاقات وکړم وی د هغې په سر باندې رباح رضی الله تعالی ناست هغه تور صحابي دا د نبي علیه السلام خادم رباح وی ما ورته وی چې رباحه نبي علیه السلام ته وفرمایي چې عمر راغلی تا سره ملاقات کول غواړي هغه وی چې ټیک ده رباح دننه لاړو نبي علیه السلام ته وفرمایل چې عمر د اجازت غواړي وی نبي علیه السلام هېڅ ونه ویل رباح راووتو ما ته چې عمر ما ورته ستا نوم واخیست نو نبي علیه السلام هېڅ ونه ویل وی واپس راغلم جومات وی بیا لاړم وی ما ورته وی چې رباحه لاړ شه نبي علیه السلام ته وایي چې عمر وایي تا سره ملاقات کول غواړم دې بیا لاړو بیا نبي علیه السلام ته زما نوم واخیست نبي علیه السلام بیا څه ونه ویل وی چې عمر ستا نوم مې ورته واخیست خو نبي علیه السلام سر ټیټ نیولی او هېڅ یې راته ونه وی په جومات کې داسې ګرځېدم خو ټینګ نه شوم وی په درېیم ځل رالم او اواز به چغه مې وي چې رباحه نبي علیه السلام له ماله اجازت وغواړه او که د نبي علیه السلام دا مطلب چې دی د خپلې لور حفصه سفارش کوي نو د الله پاک پیغمبر ته ووایه چې اجازت وکړي قسم په الله توره مې په لاس کړې د حفصه سر یې خپو ته راتاوم زه د خپلې لور سر د نبي علیه السلام د خپو ته راتاوم کو اجازت کوي زه د حفصه سفارش له نه یم راغلی نبي علیه السلام چې د عمر د اواز واورېده چې نور عمر خرابېږي نو وی چې عمر ته ووایه چې راځه عمر ته وایه چې راځه عمر رضی الله تعالی دننه شو څنګه چې کېناستم ما ورته چې د الله پاک پیغمبر تا بیبیانو ته طلاق ورکړی دی وی نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل چې الله ما خو بیبیانو ته طلاق نه دی ورکړی وی دا خبره چې مې واورېده د خولې نه مې بې اختیاره د الله اکبر چغه ووتله د خوشحالۍ نه ما چې الله اکبر دا خو د منافقینو چال دی نبي علیه السلام خو طلاق نه دی ورکړی طلاق نه دی ورکړی چې صحابه کرام چې د الله پاک پیغمبر ټول صحابه کرام په مسجد نبوي کې جاړي دا خبر ولا ورکم نبی رسول الله چې خبر ولا ورک صحابه کرام ته فرمایي چې ما طلاق نه دی ورکړی ویراله صحابه کرام ته فرمایل چې بیغمه شه نبی سلام دی بیان دی بیا عالم د نبی علیه الصلاة والسلام خواته کېناست وی چې ګیر چاپېره مې وکتل وی داسې یو څو سرمنې چې دي دا ګیر چاپېره ځوړندې دي او نبی علیه الصلاة والسلام چې کومې تکیا ته ډډه والې ده که نه هغه د سرمن جوړه ده او د کجوري پاڼې پکې دننه پرتې دي دې نه ډکه شوې ده او نبی علیه الصلاة والسلام په یو انډیري باندې ډډه لګولې ده چې د کجورو د پاڼو نه جوړ دی نو د هغې انډیري نښې د نبی علیه السلام په جسم مبارک کې جوړې شوې دي نبی علیه السلام په جسم مبارک کې د انډیري هغه نښې دي نو چې داسې ګیر چاپېره مې وکتل او داسې لکه دوایي پرته وه سیټ ته دا سرمنې چې پې خلک وچې هغه دوایي پې مږي د باغت دپاره هغه لکه دوایي غونته پرته وه چې هغې ته مې وکتل زما د سترګو نه اوښکې روانې شوې ما چې د الله پاک پیغمبره ته خو الله ته ډېر خوښ نه یې چې عمره ولې ما چې دا یهود او دا نصاره خو د الله دشمنان نه دي چې بېشکه ولې نه دي
ما ورته وی چې د هغې بادشاهان څنګه ژوند کوي د الله پاکه پیغمبر ته د الله نه سوال ولې نه کوي چې زمونږ دا ژوند بدل کړي زما محبوب په انډيري باندې پروت دی د الله نه دعا وکړه چې کنه چې دا غریبي او دا غربت ختم شي نبی علیہ السلام زما دا خبره څنګه واورېده که نه د چټای نه ډایرکټ نیغ کېناست داسې فورا کېناست نیغ د مخ دا رنګ داسې بدلېدو ورو دا مخ مبارک سور شو ما ته چې عمر ګوره چې ته په خپل دین کې شک کوې کو په دې دین اسلام کې د شک دی کو ما ورته چې نه د الله پاکه پیغمبره زه چاته شک کوم خو ستا د جسم مبارک دا نښې رانه نه برداشت کېږي چې په انډېرې پروت دي نبي علیه الصلاة والسلام راته وفرمیل چې عمره دغه یهود او دغه عیسایان په دې دنیا کې څه نه څه نیک کارونه خو کوي که نه د هغې بدل ولا الله په دې دنیا کې ورکوي آخرت کې خو هغوی څه شی شته دی او زمونږ د نیکو اعمالو بدلې الله آخرت ته ایښي دی عمره ته ولې فکر کوي د آخرت باندې یقین نه لري زمونږ د دنیا سره هېڅ نشته دی الله بیا مې نبي علیه الصلاة والسلام نه اجازت وغوښته چې د الله پاکه پیغمبره د خوش طبیعتۍ یو څو خبرې وکړم نو چې د نبی علیه السلام لږ خوشحاله شي خو اجازت یو څو خبرې د خندا وکړم د خوشحالۍ نبی علیه الصلاة والسلام راته وفرمیل چې عمره وکړه چې د الله پاکه پیغمبره رالم خپلې لور ته مې وویل چې که ته د عایشه سره سیالي کوي که نه نو عایشه درنه ښکلې هم ده عایشه درنه په عمر کې کم هم ده او د عایشې سره د نبي علیه السلام مینه هم زیاته ده هسې نه چې ته هغې ته ګورې او ځان خراب چېرته نه کړي دا خبره چې نبي علیه السلام واورېده داسې لږ مسکی شو بیا مې ورته ویل چې د الله پاکه پیغمبره ام سلمه ډېر ورټله ما ستا بیبي نه ام سلمه هغې ورټله مې ما ته ویل چې ولې ما ورته ویل چې د نبي علیه الصلاة والسلام نه تاسو جوابونه ورکوئ نو هغې راته ویل چې عمره پارشي کې د کار دی زمونږ کور کې هم کار ساتي دا خبره چې نبي علیه الصلاة والسلام واورېده مسکی شو ویې خندل نبي علیه الصلاة والسلام وخندل مسکی شو چې ما بیبیانو له طلاق نه دی ورکړی دغې بالاخانه کې نبی علیه الصلاة والسلام تر یوې میاشته پورې یوه میاشت بعد آیت د تخیر نازل شو د الله پاکه پیغمبره خپلو بیبیانو ته ووایه ان كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن واسرحكن سراحا جميلا خپلې بیبیانې روغواړه ووایه ورته که تاسو زیاتې نفقې غواړئ زیاتې پیسې غواړئ زیاتې خرچې غواړئ راشئ چې هغه درکړم او طلاق درله درکړم ځئ دغه والی وځئ او کنه الله او د الله رسول اخلي نو د الله د رسول سره په دې ژوند کې خوشاله اوسئ نبی علیہ السلام دغه آیت مبارکه عائشه رضی الله تعالی عنها تلاوت کو نبی علیہ السلام عائشه ته وفرمایل ای عائشه مال به سمدستي جواب نه راکړي لومبه به د خپل مور او پلار سره صلاح وکړي چې مال او دولت علي او طلاق اخلي او ما سره ژوند کول غواړي عائشه بیبي راته وفرمایل نبی علیہ السلام یریده پیزه هغه وړه و د عمر نبی سینه چې دا چرته اچانک فیصله وکړي عائشه رضی الله عنها فرمایي د الله پاک پیغمبر زب پدې کې د مور او پلار سره صلاح کوم چې د الله د پیغمبر سره پاتې شم او پاتې نشم عزت دنیا نه اخلم او د الله پیغمبر اخلم پدې کې زما مور او پلار ته ضرورت نشته نبی رسول الله سلام ډېر خوشاله شو او عائشه بیبي ته فرمایي د الله پاک پیغمبره ما خو درته چې د الله پیغمبر غواړم دنیا نه غواړم خو زما دا خبره به نور بیبيانو ته نه کوي دا به نه کوي دې شی وته نه پکې و چې مال طلاق راکړي یو خو به پکې کم شي کنه یو پکې کم شي کنه نو موږ له بل ټیم زیات راکې زموږ سره بیا لږ زیات ټیم زما د خپل خبره به نور ته نه کوي چې عائشه و چې د الله پیغمبر غواړم نبی اسلام مسکی شو عائشه الله ز انصافدار را لګلم الله ز نرمي کوونکی را لګلم سختی کوونکی نه را لګلم زه به ټول بیبیانو ته چې عائشه دا فیصله دا تاسو خپل فیصله وکړئ زه به ورته وایم او بیا نبی اسلام یوي بیبي له لات بیا عائشه خدا سي وي تاسو سوایي ټول بیبیانو موږ د الله او د الله رسول د الله او د الله رسول اخلو دنیا غرض مې څه کو ټیم نه وخت شو دا د نبی علیه الصلاة والسلام اخلاق مبارک څه شو د نبی اسلام اخلاق مبارک او د خپل کور والو سره د خپل بیبیانو سره په کور کې دنه نو په کور کې بدن د ځان نه زمری نه راغی ښا ځان نه بسنه راغی زمری نه راغی چې واړه درنم تنګي خزي درنم تنګي ټول کور درنه تنګي چې ته بار ته وځي شکر الحمدلله او چې کور ته رانه وځي بیا راغی نو کوستا ژوند دسی وو چې کور زنانه و چې ته کور ته رادن نشي چې بیا راغی نو په خپل ژوند باندې افسوس وکړه په خپل ژوند باندې څه وکړه افسوس وکړه چې ته کور ته دننه کېږي او خلک وایي چې بیا راغی چې پتا باندې بار خلک خوشاله او کور در باندې خلک تنګو نو ستا په دې ژوند باندې افسوس پکار دی بیا ته د نبی علیه السلام په شان ژوند نه تېروې ځکه
ژوند خو هغه حدیث مبارک کې راځي وایي ډېر ژوند چې دی وایي دا په کور کې تېروه خپل فارغ اوقات په کور کې تېروه نو په کور کې به ته د بیبیانو سره د وړو په شانتې ژوند کوي کور وړوکی اوسه او بار لوی اوسه بار څه اوسه لوی اوسه نو کور به د خلکو سره نرمۍ سره راځي ښایسته ژوند به کوي د خندا ژوند به کوي دا نه چې زه خو ځان له څوک یم او کور به راتم خلک کیني پاسې او بار به راتم خلک کیني پاسې کور ستا ژوند دی چې 24 ګنټې تا ته خلک کیني او پاسې خو په پوزه به یې ولګوي که نه بار خو ته کله کله د خلکو سره میلاویږي کور خو 24 ګنټې نو هر ټایم به خلک تا ته په اوداسه کې ولاړي نه کور به ډېر د نرمۍ ژوند کوي الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق را نصیب